سلامونه خپلواک موبایل نن مې درته داسې موبایل راوړی چې په انټرنیټ کې په 350 یورو باندې پیدا کېږي کولی شئ زه تاسو ته په ډېر ارزانه قیمت 12 جی بي ریم 256 جی بي اس اس ډي 5200 ایم ایچ بیټري پبجي والا گیم والا ټول ځانونه راورسوئ واتساپ کې زنګ ووایئ هغه کې سیار چاته په کار وي سراسر اروپا ته فری ډیلیوري کولی شئ وګورئ برانډ نیو ډېر لږ دي ګوره سیار چا مخکې میسج وکړه هغه ته به ورکولي خپلې کمپنۍ نه ورسره پوښ هم راغلی کتلی شئ پروټیکشن هم پرې لګولی دی د ټول کتلی شئ چارجر دی ورسره ایکسټرا سکرین پروټیکټر هم دی ورسره چارجر او د گیمینګ لپاره ورسره هیډ سیټ هم راغلی سیار چاته په کار یې خپلواک موبایل واتساپ نمبر په پروفایل کې دی زنګ ووهئ میسج وکئ سراسر اروپا ته فری ډیلیوري اویلیبل دی سیار چاته په کار یې موږ ته زنګ ووهئ د نور موبایل لپاره کولی شئ موږ سره رابطه وکړئ